چشقی معراج ته ورسوي، چشقی معراج ته ورسوي، نو زندگی معراج ته ورسوي. تا به صحیح جانان لیدلی نه وي، تا به صحیح معراج ته ورسوي، تا به صحیح جانان لیدلی نه وي، تا به صحیح معراج ته ورسوي. په محبت کې چې کافر شي سړی، مسلمانی معراج ته ورسوي. په محبت کې چې کافر شي سړی، مسلمانی معراج ته ورسوي. څوک لیونی معراج ته ورسوي، او څوک لیونی معراج ته ورسوي. هغه د وخت سره په جنگ تلی دی، هغه د وخت سره په جنگ تلی دی. ځان به بیخي معراج ته ورسوي. زه به کمال په لیونتوب کې کوم، تا به ځواني معراج ته ورسوي. زه به کمال په لیونتوب کې کوم، تا به ځواني معراج ته ورسوي. څوک اسم نشي د وصال په شپو کې، څوک جدائی معراج ته ورسوي. څوک جدائی معراج ته ورسوي. او منصور بستا د حسن حق ادا کی، منصور بستا د حسن حق ادا کی. که شاعری معراج ته ورسوي، چشقی معراج ته ورسوي، نو زندگی معراج ته ورسوي. تا بس صحیح جانان لیدلی نه وي، تا به صحیح معراج ته ورسوي. په محبت کې چې کافر شي سړی، مسلمانی معراج ته ورسوي.